انا امتو مخمار دي الياسا وده تلفتشيا رالي بقى حقو را حمالي ليش نكي ده بس ايه ترسي ديرا حلا ديرا حطوا لايف ها نعمل نيو يا غستينا اما رخصار نه راوړی دا ما پدی دا کلاغه وی کال لګي بیا وډی وی چې لګي سخت یې کینار ما هغه کیږي دا کنه